السلام علیکم. موږ به اوس څه کمانډ موږ ته پاتې وو په هغې مخکینه کې که نه، چې په هغې کې یو هایپرلینک و. په هایپرلینک دا چې لکه موږ یو فایل یو لینک راوستل غواړو، دا فرض کړه دا اس اس فایل دی، دا ام اس ورډ، ځان ته دا راوستل غواړم، په دې باندې کلیک کوم. دلته کې موږ ته دا یو لینک راشي د هغې فایل فرض کړه زه پکې څه کتل غواړم، نو کلیک پرې وکړم، په اسانۍ سره زه ایس ورکړم، نو دا فایل ما ته په دې ځای کې په اسانۍ سره کولاو شو. څه ته فرض کړه زه راخلم، نو په اسانۍ سره ترې راوستی شم. کاپي کې ته یا څه نور څه کې دغه فایل دی، د ام اس ورډ فایل دی، د هغې نه ځان ته تاسو یا پکې بل څه په ام اس ورډ سره ځان ته یا د فوټوشاپ راوستل غواړئ، د کورلډا د هر یو لینک راوستل غواړئ که نه، نو په اسانۍ سره لینک راوستی شئ. بیا پکې دی ټکسټ دی، ټکسټ باکس. په ټکسټ باکس کې فرض کړه تاسو لیکل غواړئ، یو لیبل پې جوړول غواړئ، یا نور څه یو فارم پې فل کول غواړئ، نو فرض کړه تاسو سره ایمیج فارم کې او تاسو فل کول غواړئ، نو په دې باندې په اسانۍ سره هغه کېږي. زه پکې فرض کړه نیم لیکم، نیم فادر نیم، هر څومره چې تاسو ورسره دغه کول غواړئ که نه، دې ورته ځکه پرېږدم چې لږ تاسو خو یو صرف ستاسو د پوهې دپاره تاسو خو به ځانله بیا دې کې نوم لیکئ که نه، ډایرکټ نیم خو الریډي پکې لیکلي شوي، نو تاسو د هغې مطابق به تاسو کار کوئ. نه نو دا په دې طریقه باندې تاسو ټکسټ باکس کې کار کوئ شئ. بیا پکې دی هیډر اینډ فوټر. په هیډر اینډ فوټر کې فرض کړه تاسو کار کوئ، نو په دې دا زیاتره د پیډ جوړولو دپاره پکارېږي، چې لکه موږ په هغې باندې څه وکړو، پیډ جوړ کړو. نو د پیډ دپاره اوس فرض کړه موږ پکې لیکو اقرا، یا زه لیکم اقرا کمپیوټر STITUTE، اقرا کمپیوټر انسټیټیوټ. دلته کې ورسره فرض کړه ته پیج نمبر راوستل غواړئ، او دلته کې ورسره ډیټ اینډ ټایم راوستل غواړئ. دلته کې ما ډیټ ورکړو، کرنټ ډیټ، او که فرض کړه ټایم ورسره راوستل غواړئ، نو ټایم هم ورسره راوستی شئ په اسانۍ سره. دلته بیا سایز هم سیوا کوی شئ او کموی شئ که نه. دا لکه اوس هم سره یو پیډ جوړ شو که نه، او دقسې په دې کې په دې باندې موږ کلیک کړو، نو فوټر هم پکې راځي که نه، دا مختلف قسمونه دي. په هغې کې پیج نمبر ورکول غواړئ یا نور څه به یې کول غواړئ، په اسانۍ سره پیج نمبر وغیره هغه په هغې کې راځي. دا نه فوټر دی، ورسره ورکوم. اوس په دې کې درګې بازار جمروز پلازا، زما یو پیډ جوړ کړئ. نه دا یو پیډ موږ په دې کې پیډ دپاره موږ په هیډر فوټر کې لیکلي وکړو، دا به اوس د غونډو پیجونو سره اټومیټ راځي. دلته کې اوس موږ دا کرسر کلیک کړو که نه، نو بس په هغې کې به ډایرکټ راځي، او دلته کې موږ لیکل کوو که نه، نو اټومیټک په دلته کې راځي. هیډر فوټر به ورسره د غونډو سره راځي. دې ته وګورئ. فرض کړه موږ کنټرول پی و، په پریویو کې موږ څارل غواړو، نو په هغه کې په اسانۍ سره موږ ته دلته کې شو کېږي. نو هیډر فوټر په دغه طریقه باندې کېږي.
اوس پکې دی باقي فرض کړه موږ په دا کې لیکل کول غواړو که نه په ورډ آرټ کې د ورډ آرټ د لیکلو دپاره موږ اول په دې ای باندې کلیک کړو مختلف قسمه سټایلونه دي که نه چې ستاسو کوم یو سټایل بیا خوښ او دلته کې پکې موږ ولیکو فرض کړه دلته کې اقرا کمپیوټر دا پکې بیا دغه دی سیګنیچر دی مایکروسافټ آفیس سیګنیچر او ایډ سیګنیچر سروسز یا مایکروسافټ آفیس سیګنیچر نو هغه موږ فرض کړه دلته کې زه اوس لیکم نوم د چا لیکم اے بي سي که نه او دلته کې مستر اے بي سي وسره ډایرکټر لیکم یا څه لیکم او ایمیل دغه لیکم فرض کړه HR ډایرکټر @gmail.com نور که تاسو ورته څه ډیټیل ورکول غواړئ دلته کې ساین وکړه پلیز ساین هیر یا څه او دا دلته کې د پیج په لاست کې ولګوئ د پیج په لاست کې ولګوئ دا سیګنیچر دی نارمل څوک په ایم ایس ایکسل کې زیات تر په کاریږي نور په ورډ کې دومره څوک نه کوي خلک خپل تیاری بیا دا دی په دې کې ابجکټ که نه یو ابجکټ راوستل غواړئ ته فرض کړه ځان د دغه نه راولم د پینټ نه راوستل غواړم یو ابجکټ فرض کړه زه پکې سټار راوستل غواړم دا سټار نه نو په دې طریقه باندې راځي بیا پکې دی اکویشن دی فرض کړه تاسو اکویشن لیکل غواړئ چې څه قسمه اکویشن یې لکه A is equal to pi r square دا زموږ سره د کوم چې د ایریا فارموله ده که نه یا پکې نور څه فارمولې راوستل غواړئ دا تاسو په دې باندې چې کلیک وکړئ تاسو سره نور هم دا ډېر شي فارمولې راشي که نه چې کوم فرض کړه پیپر یې جوړوئ یا څه نور څه کار یې د هغې دپاره موږ څه کوو دا بیا استعمالوو نه په دې طریقه باندې تاسو پکې لیکلی شئ یو ځان یو اکویشن لیکئ پوره که نه یا دغه لیکئ فارمولې لیکئ نو په دې طریقه باندې لیکئ یا فرض کړه د بټو په شان کې بټ چې ورته موږ وایي کسر که نه نو هغه پکې موږ لیکلی شو لکه ایک بټې دوه موږ لیکو یا څه لیکو که نه په دې طریقه باندې موږ هغه لیکلی شو په دې کې په اسانۍ سره بیا پکې دې سمبلز دي پکې سمبلز که ستاسو فرض کړه څه شي په باره کې دا پکاري که نه فرض کړه دا لیس دین سمبل دی یا الفا ده بیټا هر څه چې تاسو راوستل غواړئ که نه نو په اسانۍ سره راوستی شئ یا د دې نه ځان تاسو فرض کړه د تقسیم یا میو راوستل غواړئ یا د تقسیم راوستل غواړئ یا ګریټر دین هر څه چې راوستل غواړئ که نه په اسانۍ سره راوستی شئ دا سمبلې دي په دې طریقه باندې راځي بیا انشاءالله په دې کې نور څه پاتې نه دي انسرټ ختم شو د دې نه پس به انشاءالله بیا پیج لی آوټ شروع کوو په پیج لی آوټ کې به تیمز په دې کې دومره څه نشته انشاءالله او زیات اهم کار چې دی کوم په ایم ایس ایکسل کې هغه زیاتتر په فارمولاز کې دی که نه فارمولا او ډاټا کې دا زیاتتر انشاءالله کار به په دې کې کوو نو هغې دپاره بله اوس ټایم کم دی ویډیو 10 منټ ته زیات نه زیات نو د هغې ټایم کم دی نو اوس پکې دا نه شو کور کولی د هغې وجې نه بیا نو تاسو ټول مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ